السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زم سا سروس تاسو ملګری طاہر خان پسند کرا سرورال زیک افریدی بھائی عرفان خان ماشاءاللہ نون گسان دی او وس متویل مون واڑو واڑو نو تاسو غس زلو ب مورید ډیر زیات ماشاءاللہ هټیو پی خور خو پی خور دی کنا بی بی شیرین او زیک سره چې مونږ واڑو ها دوم واڑو خو دون نو واڑا زیک بھائی ډیر مننه ډیر خوشاله شو ملاقات شو ریسنٹلی تاسو د وطن باره کې یو ډیر خوله غوندې نغمه ویلي زما پرسنلی ډیر زیاته خو خدای د وطن سره مینا کوم تاسو سره مینا کوي پښتانه سره ټوله مینا غنځوي مچ هغه لګ زوم دې مینا ولا ته وای دا د ماشومان طرف نه چې خپل وطن د پاره ای خکولیا وطن تل بتا بادونا ستاپننگ ولاڑ دیدا وڑا وڑا گلونا ستاپننگ ولاڑ دیدا وڑا وڑا گلونا وقتی تاسو دل دناسو ډیر په خیسته انداز سره مغه غزل غزل زم چا غره ته وای جی لاڑ کمی نظر شی زبستا لاری تگو رما راتشی اجل خدا وفا منم خیستا خیستا خارو نشتا دے خودے پٹول باندے بردے کنا دا ہر زیخ پل خوندو ناخ پل مزی خوپی خورا خوپی خور دے کنا بالکل ٹھیک آدام خو وقتی آگا بلوم تا سویدے زما د کیریئر ټول نه لولنی سونګ وغه او خیال دا وختي چې کوم غزل مو ویل لاړ کې نظر چې دا خیال محمد سے ویل او مالی جوړ کړی واغه څه شي چې وختي لانجا چاو هغه مونږ نه ډیسکس کوم خزا دا ډوم به تاسو کوم نه بل چې کوم دی نو دا چې اوس می په خور ویل نو لکه کریډټ ورکول پکاري دا مخکې چا ویل ته کنه نو دا گلزار عالم سے ویل و او دا اوس چې کوم لګیم دا خیال محمد سے ویل و ماری ویکس کړی دا په خور په خور دی کړی چا دا خو مو غوښنه او دا فضل سبحان عبد سے لیکل او په خور او فضل سبحان عبد سے لیکل ها
لامی چی سڑکی تا رانیستی نوے لام چی تر منسا فاصلی نوے لام چی سڑکی تا رانیستی نوے لام چتر من صفاصلی نوے ما بدر نصر صدق کاڑے او ما بدر نصر صدق کاڑے او تا تک پی غورت زمانی نوے لام چتر منسا فاصلی نوے ډیر ښه ډیر ښه ډیر ښه اوس به کبیر خان به کوم ټپوي خبر ریشا یو بل ډیر ښه پوینټ را یاد شو طاهر خان تا کوم خپل سلی کلی جوړ کړی وو لکه څه شاعری دیم کړی وو آواز دیم ډیر ښه دی مونږ باندې خو دې 1 2 3 ار سو ویل ستا په شان دویم 4 5 6 7 8 9 10 نه نه چې تا سلی کلی وو ما سره لگا اورېدلې زه خو ډیر نه پیګم چې نظم وو غزل وو دا غزل چې بیا باد کې اورا او مونږ دنه لاړو نه وخت نه دا سي آسان نه پریدم دا سي آسان نه ځکه نه پریدم خوشاله طاهر نه بداو چې خوشاله شو کې دي شي دا پوئټ دې ډیره خوخه شي کنه کبیر او ترانه دا کس خلاصې کنه صبر وکا کبیر عرفان او طاهر خان او طاهر خان په پیج باندې بتا سو اوس مخوري دا طاهر سره زمونږ لا ولنې ملاقات ته طاهر سره ملو شو ډیر زیات خوشاله شو او ډیر مزه وکړه ته خپل هغه ولوې د سم مزه نه کړی صبر وکا نه خځه دا سي لا نه ير دی هغه سي هغه شي نو مر سي دی کلی وکنه فن طاهر خان اللہ عرفان لکی بیر لا زیک افریدی لور کی اجازت السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ